عند متعينكي من مولانا الياس غومنسب د مقابله کی مناظری ته راولو. بیا اخری خبر دا وشو کمن مولانا الیاس غومنسب مناظره د پار حاضر نک نو دا به زمون د جماعت شکست وی. ما دغه کی لیکلو کړل چې زه تحفظ عقاید اهل سنت الجماعت د زیلی امیر په حیثیت سره د ټولو خبرو تایید کوم. یو خبره پکې دا و چې پیټ باندې ولیکل لړو بے زلاړم او د خپل استاد محترم او د خپل استاد محترم قائد محترم شیخ القران علامه محمد طیب طاهری مد زیر العالی په پیټ باندې داغي دستخط او مهر چونکه مهر هغه وخت کې نو من هغه مهرم پورا ک دا مراوړو. بیا جی دوی مجلس مناقض شو. په دوی مجلس کې دا خبره نه وشوي چې دې کې مونږه قیده لیکو او حکم بلیکو او دا غینه بعد به جوابي عقیده او جوابي دعوا کوم. صرف مبهمه خبره وا چې زمونږ یو بل نماینده او باقی شرایط توی کوي. پای کې مفتی صاحب محترم ندیم صاحب راغی او مو د کیناستو خبرې به تاسو مورې دري. دوی ویل چې اوس عقیده لیکو دعوا کو دا او جواب دعوا کو. نو مور ټول چې دا مجلس دې په نه د منقط شوه او بارها که تاسو خامخا دغه کوي نو تاسو به دغه کړي مشوره به کړي تاسو ولیکئ موږ به بیا دعوه ولیکو دغه جواب ولیکو. خو بهرحال خبره دې ته جوړه شوه چې درې مجلس منتخب شو ځکه چې ما ورسره دا نه منله چې دا مجلس د دې دی. دوی د یو مبهم شق نه دا استدلال کوو چې ذمه دار به راځي او شرایط به توی کوي او شرایطو کې دعوه او حکم دی او جواب یې دعوه ده. ما ورته ویل شرایطو کې دار چې چونکه اصول مناظرې کتابونه هم دا لیکلي شرایط دې ته وایي چې ځای منتخب کی وقت منتخب کی او مناظر منتخب شوی دی مخکې نه بس ځای وښایي بس دقه زما ستا خبره ده. بیا موږ دواړه فریقین په دې راضي شو مفتي صاحب او موږ چې یو هفته بعد دا تقریبا په 17 باندې دا جمعه وه په 23 باندې به موږ راځو او د مفتي صاحب محترم دا خبرې وي چې دریو نه په باندې دریو پورو ټیم شو موږ به راځو څه د پاره به راځو عقیده به لیکئ حکم به لیکئ موږ به عقیده لیکو حکم به لیکو او د هغې نه بعد به د هغې جواب کوو دغه جواب کې تنقیحات اور سره جی ٹھیک شو جی د دې سوال جواب باور کم صدر صاحب دے کنا تاسو باقی دولی کئ سره د حکمه منګ به جواب ولیکو داشته پکی ما ورته بالکل صحیح ده. تاسو باقی دولی کئ سره د حکم منګ به جواب وکو ٹھیک شو جی چې سو پورې داوا واضح شوی نه جواب داوا څنګه کیږي صدر صاحب تاسو وای ٹھیک شو جی دا تنقیحات پکې رااله کپدی مجلس کی حکومت یاد نه خود دی پسی چی کم مجلس و اغا مجلس چی شروع شو او د مفتی سیب چی کم نمائندگان راغلی و مولان شاهد سیب و اغا قاری عرفان سیب دی نما بار بار تا پوسو کو چی تاسو تنقیحاتو لراغلی او ایمان تنقیحاتو لراغلی ابتدا دا مجلس سویل بای بیدا خبر او کلا چی دعوی و جواب دعوی بای دا مجلس کی کی من گوی ٹک دا بیدا خبر فائنل شولا سویل بای پکی دا خبر مو که سوکرانی شی مونږ به کوم طرف ته ځو مونږ به مفتی صاحب ورته ویل تاسو دوی د حاضر حیات ته ځي او مونږ به الیاس غومن پسې ځو. هغه ویل ټیک ده خبره وشوه مونږ 23 تاریخ ناستو په دې انتظار چې دوی به راشي بیا دوی رانله او بیا دوی ویل چې بیمار دی عذر یو ټیک شو جی. نو په هغه دغه کې بیا مونږ مولانا شهیدالله صاحب د ناستې قاری عرفان صاحب ناستې سویل بهیم دا د ناستې راشا جی صاحب ناستې مونږ دوی ته ویل چې بس داسې وکړئ چې مونږ به دله عقیده دار صالح صاحب له ورکو او ورم کړه دوی مور کړه دا غینا بعد مونږ یو خپل مطالبه حق غنله مونږ ورته ویلو چونکه تاسو ویلو چې پیډ راوړی لیکل لاوړی مونږ راوړی دي اوس تاسو نه مطالبه د مناظرې تاریخ د مونږه تاریخ راکې ټیک شو جی. دوی ویل چې نه تاریخ به مونږ درکو په دې مجلس کې خو اول تاسو عقیده ګورو او د تن عقیده عقیدین بعد هغه د شهید الله سیب ناس دي وی ویل چې زه نائب ما او مونږ یې زبر سید نو مونږ ته پته نه وي شهید الله سیب کولی شي نشي کولی ولې الانسان عالم الغیب نه دی نو مونږ دا ویل چې بس ټیک ده کوی به نو بیا مونږ دې دوی له دوی خپله دا منلو چې دا سالس دی مونږ دوی له خپله عقیده ورکړه تحریر شکل کې هغوی ورکړه چې ورکړه نو بیا دوی د سالس په حیثیت ورته ویل چې هلکه دا عقیدې ورکړلې او تاریخ منتخب کوي او ځئ
شاید الله سویل زه تنقیحات کوم، قاریر فان سویل چې زه تن عقیده ونه ګورم، زه څنګه تاسو له تاریخ درکم. په دغه خبره کې بس بیا تنقیحات شروع شو، چې دوه تنقیح وشو، د هغې نه بعد بیا مسله پاتې شوه. بس بیا تاریخ دوی بار بار ټیم وغوښته د تاریخ نه مقرر دپاره، ځکه دوی موږ سره وعده کړی وه، دا منلی وو چې موږ به په دغه مجلس په آخر کې تاسو له تاریخ د مناظرې درکوو. دوی مولانا الیاس ګومن صاحب سره رابطه وه بار بار، او هغې سره په ټلیفون رابطه وه، بیا ول هغوی ټیم ورکړ. بیا مولانا شاهد الله صاحب دا ویل چې شیر اسلام مناظر اسلام حضرت العلامه مولانا الیاس ګومن صاحب 16 فروری انشاءالله راځي. موږ دا یې تایید وکړو، دا خبره وه پای کې، دا یو خبره شوې وه چې مناظره به په 16 فروری یقیني وي. او هغه فیصله خلاصه دا ده، دواړو طرفه تنقیحات وشو، او په تنقیحاتو کې یو طرف لاجواب شو. بیا دا وشوله چې دواړو دا یو خط ولیکلی شو چې دواړه فریق په دې خبر راضي شو چې مولانا خضر حیات صاحب مولانا الیاس ګومن صاحب په منځ کې به 16 فروری 2012 بروز جمعرات مناظره وي. د مقام تعین د ضلع پېښور کې به د فریقین مشورو سره کېږي، او مناظره به په هغه عقیده کېږي چې کوم یو بل له موږ ورکړې ده. خبره وشوه جی، د هغې نه بعد د عقیدې تنقیحاتو دپاره به مجالس ضروري وي. موږ بیا هم ورته ویل چې تنقیحات داغ مناظرینو ته پرېږدي، څوک چې مناظره کوي هماغه به تنقیحات هم وکړي. خو بار بار مطالبې سره موږ صدر صاحب دا خبره وکړه چې زه ټیک د مجلس به منعقد کوو. بیا جی داسې خبره وشوه چې سهیل بای ویل چې تاریخ به جی بس دا آخری جی، بس آخری خبر دی جی، آخری خبر دی جی، آخری خبر، آخری خبر دی، آخری جی، آخری خبر دی جی، آخری خبر دی. ٹھیک شو جی، ٹھیک شو. پائی کی جی سہیل بھائی ما ترنگ کو سہیل بھائی ناستے چی چی تاریخ منگ تنقیحات کو نما اور تل چی دس چلے چی مشوری منگ لکھلیو چی تنقیحات بو د فریقین مشوری سره کیږي. نو تراشه مشوره به وکړو، زه هغه وخت پنجاب کې وم او بیرالم به کیناستو. نو بالکل 2 ورځې ویجی، تقریبا 2 ورځې وی سویل بھائی، 3 ورځې وی چې کیناستو. پیر منگل داسې ورځ وه، ما نه پیر نه وجی، پیر خو زه پنجاب کې وم، منگل بد ورځ وجی چې کیناستو. نو دی ویل چې په 6 تاریخ موږ راځو. نو ما چې فریقین مشوره ده، ما ورته 20 تاریخ. نو بیا دواړه راضي شو، او یو ختم ولیکه چې په 13 تاریخ به موږ تنقیحات کوو. 13 تاریخ چې کله را نږدې شو، سویل بھائی راغی چې زموږ ملګری 13 ته نه دي تیار، 20 تاریخ ته واړوئ. مال ټیک د هغه خط منګوشلو، نوی خط ولیکه، نوی خط ولیکه. او په دغه زوړ خط کې دا خبره شوې وه جی چې 16 فروری مناظره چې دا به یقیني وي. په دې تنقیحاتو کې مجالسو کې که دا تنقیحات فریقینو سر ته ورسوله، نو ښه خبره ده. که اونه رسوله، دا مناظره به کېږي په 16 تاریخ، او په دغه 16 تاریخ به دا تنقیحات مناظرین حضرات پخپله کوي. دام لیکل شوی دی جی. دا نه بعد دستخط وشوي، به یو شق پکې داو چې د کم یو فریق مناظر حاضر نشو موقع ته 16 فروری ته، دغه فریق به شکست تصور کیږي. کله چې بیا موږ دواړو فریقین کیناستو د مجلس تعین دپاره، هغه 13 کاغذ موږ بالکل وشلو، ما سره اوس هم پروت دی دلته. سلورم مجلس دپاره هم دا فریقین منتخب کړل جی، دا ټیم منتخب کړو فریقین طرف نه. سلورم مجلس صرف او صرف د دعوی تنقیحاتو دپاره. لہذا زموږ مطالبه دا ده چې دې پورې خبره رسېدلې ده، دینه مخکې په تنقیحاتو باندې خبره شروع شي. ګوره څه خبره چې اتفاقي شوې دي، نو هغه دا دي چې مناظر ستاسو د طرف نه مولانا الیاس ګومن صاحب، اور زمنګ د طرف نه مولانا حیزر حیات صاحب، په دې اتفاق شوې ده، دا فیصله شوې ده، او د دې ثبوتونه شته. دویم، د مناظرې تاریخ 16 فروری مقرر شوې ده. دی مینس کې به مجالس کیږي د تنقیحاتو د پاره، او په دې مجالسو به مناظره موقوفه نه، په دې می اتفاق شوی. په دې بحث کې د مبتلا کېدو نه بهتره خبره دا ده چې تاسو اوس په دې کې یو بل جواب ورکوي، نو تنقیحات شروع شي. مینس کې درې ګړې کس ته ضرورت نشته، یو کس د هغه طرف نه خبره کوي، یو طرف بګې، یو کس پر دې طرف نه خبره کوي. کله مین د دې یو یو کس مایګ اخلي، هغه خبره به ګډوډېږي. دا د دې دواړو د بیټه مدي اړمي جی جی، بس میں اس کے بل اس سوک نہ رہ دیں گے، مائک دے بل سوک نہ لی. ایرپان سب سے
ایرپان سیب لپټاپ شته سره ته دغه راواله لږ دلته راشه دغه نشته دیو خبره مکمل کړه مونږ د الاول نه قید